علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دا یو ضروری او اہم خبر ستاسو ذہن لراوړم. زه خصوصا د ضلع باجوړ او د در لویر چې کومې کوزنې علاقې دي دغې خلکو ته دغه پیغام ورکول غواړم چې الله تعالی موږ له د ځمکې غوندې یو لوی او عظیم شان نعمت راکړی دی، خو موږ د هغې په خصمانه بالکل نه پوهیږو. بس هغه خراب شي صرف د جګړو دپاره موږ هغه پریخي، او صرف غنم او جوار کال په کال موږ هغه کې ورخ وخرو، بس بیا چې کله ونه شي په هغه کې صحیح فصل ونه شي بیا ګیلې مانې کو، بیا موږ چې فصل ونه شو فصل خراب شو. که تاسو چېرته سوات ته تلی یا مردان ته تلی، نو هغه خلک د ځمکې نه ډېره زیاته پیدا اخلي، هغې باندې بالا سبزی نه کوي او په سالانه لیول د هغې نه په لکونو دغ خلکو آمدنی. او زمونږ هم بس دغه غنم او جوار کال په کال باندې دغه په دې ځمکه کې وروخرو، په هغه کې هیڅ قسمه خواري نه کو، په هغه کې هیڅ قسمه هغې خصمانه نه کو، او بیا د آمدن تمې ساتو. ځمکه یو ډېر قیمتي سرمایه رب العزال موږ لرا کړې ده، په کار دا چې په دې کې موږ محنت وکړو د ماردان شیرګړ او د سوات د خلکو په شان، د هغې علاقو په شان په دې کې باغونه وکړو، موږ په دې کې مختلف سبزیانې وکړو، دل د اوبو بندوبست وکړو. نو سالانه زما په خیال چې دا کمې ځمکې دلته دي، او غنم پې صرف موږ ورکړو، صرف جوار پور کرو، نو دغو نه ځمکو نه به په کروڑاو آمدنونه موږ ته راشي. کاروباریان په دې کې به خلک داسې مطلب په کار روزګار به شي، او دغه ځمکه صرف باران ته پرېښودله، په هغه کې محنت نه کول، نو الله تعالی هغومره پیدا بیا انسان نه نور کوي کله چې انسان خپل محنت پرېږدي. زما د باجوړ د دیر کوزنۍ علاقې یا نورې چې څومره په پاکستان کې خصوصا داسې ځمکې دي چې هغې صرف غنم او جوار هغې ته پرېښي او څه محنت پکې نه کېږي، هغې ته زما دا پیغام دی چې د سوات د خلکو زده کړه وکړئ، د ماردان د خلکو نه زده کړه وکړئ، او دغه ځمکو کې تاسو سبزیانې وکرئ، په دغه کې باغونه جوړ کړئ. په کوم ځمکه باندې چې موږ غنم کرلی، په کوم پټي باندې، او هغه سالانه لږ غونته کې غنم کوي، که په دغه کې موږ چېرته یو باغ جوړ کړو یا په دغه کې سبزي وکړو، نو دغه نه به ډېر زیات فایده ملک ته وشي، علاقې ته او ذاتي ته ور دغه کس ته هم ډېره زیاته پیدا وشي کوم چې دغه ځمکه کې محنت کوي. مردان او دې علاقو کې یو تکړه کس، څنګه چې موږ یو کس سعودي ته دوبۍ ته دې ته ایستلی، دغسې دغه خلک یو تکړه کس او چاق و چوبند و محنتي کس ځمکو ته ایستلی، هغې په هغې باندې پوره محنت کوي. او دغو نه ځمکه چې کم دلته موږ ورته پالتو، دغه لږې ځمکې نه هلته هغوی په لکونو آمدن او ډېرې زیاتې سبزیانې د باغونو په شکل کې، د هغې نه ډېرې زیاتې میوې دا حاصلوي. نو تاسو ټول ته زما دا پیغام دی، الله تعالی ډېره لویه سرمایه درکړې ده د غنمو او جوارو، سره په دغه مرحونې منت ځمکې مه پرېږدئ، نینه باندې باغونه یا نور داسې سکر کرونده پرې وکړئ، محنت پرې وکړئ چې هغه تاسو له ډېرې زیاتې غلې وکړي، او د هغې نه تاسو ته ډېرې زیاتې فایدې ورسي. جزاک الله خیر.